بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو السلام علیکم تاسو وای چې ډیر وخت پس راغی مطلب دا دی یو هفته نو هغه وجه دا وایټ واش مشورو کړو کور کې خو ډیر بوره حال را لو خو ټولې کړې مې شونه ډیر ګران کار دی وایټ واش کور کې نه دی او وس د نکی دل دی ډیر ګران کار دی وایټ واش کو سو کول غواړی کنه نو امین خان زما مرګره دی او ډیر خریټ باندې ډیر مناسب ریټ باندې کار کی ډیر خولي وایټ واش وس به دی دیوالونو صفایو خټوله وشو دی دروازو له می خورو تیل را وړی دی نو دا به خورو تیلو باندې صفا کو دا طرف لا پاتې دی سامان ټول چې کم دی نو بس هر څه به دې روباسي دي ګندګي دغه امین خان دی بره لګیا دی خو مناسب ریټ او ډیر ښکلی کار کوي عجزه لږ دی خو ښکلی کار کوي پورې ملګرو پوره حال دی بوره وا بله کمره کې مې درته وښوله اوف دا زمونږ د کمرې حل دی دا کچن دی دا کچن سامان دی ټول او دا هم دې کمره کې را جمع کړی دی ملګرو دا کاریګر دی امین خان د ټاپ کلاس کاریګر دی او زما ملګری دی او دا کار یې وکړو پټه مټه یې ورکړله نو دغه ورسره اوس ورو ورو مزیدار شو امین خان څنګه کار څه مزه وکړله خوند یې وکړو تو ورپسې سپیشل ما د کوم ځای نه راغوښتې د ثوابې کالو خان نه مې ورپسې راغوښتې خلک کاریګران څوک د اسلام آباد نه راغواړي څوک د پېښور نه راغواړي زمونږ کار د غریبۍ دی نه تو ورپسې ما د کالو خان نه راغوښتې خو ماشاءالله کار کې دې خبرې نشته نور دی خو ښکاري نه دلته اوس ورو ورو خکېږي ښه امین خانه رنګ یې ورو ورو را پرېښودو کار راغونډ شو ډېر ګران کار دی خو زه شکر دی چې راغونډ شو په خیر خیریت سره مازیګر ټایم دی بس اخیري ټایم دی دغه یو دیوال پاتې دی دا امین خان ته مې ووایي دغه ووخه دغه یو دیوال دی او زه راووتم ما خو دروازې صفا کړلې خورو تیل مې را وړي وو دروازو له ای باندې مې دروازې صفا کړې بالکل پړکې ووخ اوس لږ ستړی شوم ای د چرګانو سره به لږ کینم دی به هم لږ خوشحاله شي دوستانو ګران کار دی وایټ واش کول نه دی ټول کور به دی هسې رنګ ګډي ته وشي لګیا دی بس کار تقریبا راغونډېدو کې دی خو دا یو دیوال دی نو دا په دوباره باندې دیوال دی دوباره والو سره به ما خو پرون پکې نخې مخې راکاږلي دي یو لاس ورته ما وویله او دویم لاس به یې اوس امین خان ووي بس دا دویم لاس چې انشاءالله امین خان ووخي نو بس کار راغونډ دی ستړی کړو ډېر زیات الحمدللہ شکر الحمدللہ بس کار کمپلیٹ شو نن کمپلیٹ شو سار دے سار ٹائم دے او چھٹی میں اوکڑا دو درے روزے نو بس زما ڈیوٹیل ڈیوٹیل روانی ما امین خان بم رخصتو ما خوص لنبے سے برسو ما دفتر تا بیا براشم امین خان برخصتو ما و بلدہ چی چکر بولم ورکم ڈیم کے بیو گرزوم رو گرزوم ځکه چې دا جس خو راغلی پړو میزل باندې او بل دا چې کارونه دی نه اوزګارېږي نو دله او پسې داسې چکر هم ورکړمه ډیم به وویني بسم الله الرحمن الرحیم